بسم اللہ الرحمن الرحیم. مایکروسافٹ ایکسل کی نن زمون درس لوجیکل فنکشن دے ڈیٹ اینڈ ٹائم فنکشن مونگ خلاص کلی لوجیکل فنکشن مونگ سرا تقریبا دغ دی چی اول پہ کی مونگ سرا اینڈ لوجیکل فنکشن دے اینڈ لاجیکل فنکشن دا ټول دا کوم لاجیکل فنکشن چې دی یعنی لاجیکل منطقی چې د په دې فنکشن کې کمپیوټر د خپل منطق نه کار اخلي یعنی مونږ ته عدد ورکو او هغه یې ګوري مقایسه کوي خپل د منطق نه کار اخلي که دا صحیح نو مونږ د صحیح جواب راکړي او که غلطي مونږ ته غلط جواب راکړي اول کې مونږ سره د ټول نه مخکې اینڈ لاجیکل فنکشن دی چې اینڈ لاجیکل فنکشن اوس زه تاسو ته کار کوم اول زدل تا نوی شیٹ انزرٹ کوم دیبانی یال رائٹ کلک کوم یو بر نظم انزرٹ شیٹ یو بر شیٹ منزرٹ کوم او دیتا می نوم ورکو لوجیکل فنکشن اول مون سر کم فنکشن دی لوجیکل فنکشن کی اینڈ فنکشن دی زدا سیلو نبی هم مرچ کوم امیدی کچی لوجیکل فنکشن بولڈ سائز مو دو نو واغستو دا کلر مو ورکو دا سی بارڈر مو ورکو اور پسی ملان دی ولی کچی این فنکشن لوجیکل کی مونگ سر اول کم فنکشن دی این فنکشن ہوئی بکی اینڈ لوجیکل فنکشن این لوجیکل فنکشن سے کر کئی دو یاد دو څخه زیات اعداد ټیسټ کئی یعنی دای مقایسه کئی لکه څنګه زه تاسو ته اعظم لیکم لاندې لیکم دلته آی ٹی ایم نمبر 1 او آی ٹی ایم نمبر 2 دلته ما ولیکو تقریبا سلور سوا او دلته مې ولیکه چې 900 اوس زه غواړم د ده ریزلټ معلوم کړم چې دا دواړه چې دي کوم شرط چې زه دته کمپیوټر ته ورکوم چې یاره دا وګوره چې دا لوی دي یا واړه دي زه اوس دا شرط زه خپل په خوښې کمپیوټر ته ورکوم او کمپیوټر مقایسه کوي د هغه نتیجه ماته راکوي لکه څنګه دلته زه راغلم د ریزلټ کې مې ته ولیکو از اکول مې ورته اول ولیکو این قوس شروع چلکو اول مې ورته از اکول اینډ ولیکو قوس شروع زه کمپیوټر ته وایم کنه اینڈ زه ورته وایم چې یاره دا سل عدد نه دي سل هو سل څه شی دي دا چې دي واړه یا مساوي دي د ده سره کاما او بل همدغه عدد دا نه دی دا آی ټی ایم 1 وړوکی او مساوي دی یا مساوي دي د ده څخه دا کار دا شی صحیح دی او که غلط دی اینڈ ما ورته ویلی مله اینڈ دغه عدد ورکوټ یا مساوي دی د څو سره د دې عدد سره دا ایشش سره او بیا مې ورته وویل چې یاره دا ایشش چې دی اوس یعنی آی ټی ایم 1 چې دی دا کوچنی یا مساوي دی څو سره بیش سره دا صحیح دی که غلط دی فقط وخت چې زه انټر کلیک کړم ماته کمپیوټر وایي چې وروره هو ټرو دا کوم شرط چې تا دلته لګولی وو دا دواړه کمپیوټر مقایسه کړو ماته جواب راکړي چې هو دا شی دا صحیح دی یعنی مونږ دلته ګورو دوه شرطه ورکړو په اینډ فنکشن کې مونږ د یو نه نیولې تر دیرشه پورې کنډیشن ورکولی شرط ورکولی شو هغه ټول کمپیوټر ګوري که چیرې صحیح نو مونږ ته وایي چې صحیح دی او که غلطي مونږ ته وایي چې فالس که چیرې یو پکې غلطي او ټول صحیح نو بیا هم فالس راځي صحیح ده او که ټول غلطي خو ټول به بیا هم فالس راځي پکې دا وګوره مونږ ته ویل چې دا کار چې تا کړی دا کوم شی چې تا وخو دا صحیح ده وایي بیا لاندې راغلمه دلته مې بیا ولیکه ورته همدا عدد مې بیا ولیکه څلور سوه نه سوه دلته راغلم ورته مې ولیکه چې زکول اینډ قوس شروع زه ورته وایم چې یاره دا 1500 نه دي
واړه او مساوي دي د سو سره د دې څخه کاما او بل دا خپله چې دی کوچنی او مساوي دی د سو سره د دې نه سو څخه دا صحیح دی انټر کلک کا دا ضرور غلط دی فالس ولی ځکه دی کې دا یو شر چې تا لیکلی اول پنځه سوه کوچنی او مساوي د اف څخه یعنی د څلور سوه څخه نه دي ځکه یو پکې غلط راغی دا اول چې دی دا اول شرط چې مونږ لګول دا غلط و او دا دویمې صحیح دي ما تاسو ته وویل چې که چیرې یو دانې غلط وي نو هغه جواب هم چې راځي غلط راځي خو که چیرې تاسو داسې هم کولی شئ یو شرط هم ورکولی شئ ورته دا ځای مې بیا داسې لیک کړو دا سلونه دا فارمټ مې ورته ورکړو دلته ما ولیکلو صرف څلور سوه پنځه سوه مساوي اینډ دغه عدد چې دی لوی او یا مساوي دي د څو څخه سلو څخه او همدارنګې بیا همدغه عدد چې دی لوی او مساوي هم د دوو څخه دی قوس بند اوس کمپیوټر دا ګوري چې دا صحیح دی که غلط دی وایي بالکل صحیح ده هم د سلو څخه لوی دی هم د دوو څخه لوی دی خو که چیرې زه بیا ولیکم پنځه سوه او بیا مې ورته ولیکل چې از ایکول اینډ دغه عدد چې دی لوی یا مساوي دی د دوو څخه دوه سوه څخه او کاما همدارنګې همدغه عدد بیرته خپل چې دی دا لوی یا مساوي دی د شپږ سوه څخه دا غلط دی که نه چې کله کې انټر کلیک کړم ماته وایي فالس دا یو دی پکې غلط دی نو د بلې مې هم څه ونیو غلط یې ونیو یا همدارنګې مونږ داسې لاندې هم کولی شو چې ورته خپله ورته ولیکو راشه ورته ولیکو چې از اکول مساوي اینډ قوس شروع دوه جمع دوه مساوي څلور دي کاما بل شرط لاجیکل شرط ورکوم ورته وایم چې یاره دا درې جمع درې مساوي شپږ دي انټر کلیک او دا دواړه څه دي ټرو صحیح دي دواړه کوم شیان چې تا ولیکل دا دواړه صحیح دي ټرو همدارنګې ته ورته ویلی شي چې از اکول اوس ګوره که زه ورته غلط ولیکم اینډ دوه څلور جمع څلور مساوي اته دي کمپیوټر ته وایم بل لاجیک ورته لیکم لاجیکل ورته وایم چې یاره دا دوه جمع دوه چې دي مساوي پنځه دي قوس بند انټر کلیک ما ته چېره دا شی چې تا ولیکه دا فالس دا غلط دی ځکه یو کنډیشن پکې غلط دی او بل صحیح ده یو شرط چې مونږ پکې ولیکه اخیرا دا غلط دی او دا بل چې دی صحیح ده نو چې که چیرې یو پکې غلط وي نو ټول غلط نیسي همدارنګې تاسو داسې وړه داسې هم لیکلی شئ چې از اکول اینډ دوه لوی دي لوی یا مساوي دي داسې هم ورته لیکلی شئ یا ورته ولیکه چې کوچنی یا مساوي دا شرطونه هم لیکلی شئ مثلا زه راغلم ورته ویلی چې یاره دا یو چې دی لوی دی د دوو څخه کاما بیا دا دوه چې دی لوی دی د دریو څخه کاما دا درې چې دی لوی دی د څلور څخه صحیح ده کاما دا څلور چې دی بیا لوی دی د څو پنځو څخه کاما بیا دا پنځه چې دی لوی د څو شپږو څخه کاما دا شپږ چې دی لوی دی بیا د اوو څخه همداسې نور قوس بند کړه انټر کلیک کړه نو چون دا ټول غلط دی نو ماته څه وایي فالس او که چیرې تاسو واړه غواړئ از اکول راځه کلیک ورته وایي اینډ دا یو چې دی ورته کوچنی دی د دوو څخه کاما او دوه چې دی کوچنی دی دریو څخه کاما دا درې چې دی بیا کوچنی دی څو څلور څخه کاما څلور چې دی بیا کوچنی دی د پنځو څخه کاما پنځه چې دی بیا کوچنی دی د شپږو څخه او همداسې نور انټر کلیک کوه دا ټول صحیح دي ځکه صحیح ټرو یې ماته وښودلو که چیرې دا غلط نو ماته بیا فالس راتلله پکې بل زه داسې هم کولی شم چې ورته ولیکم چې از اکول اینډ بیا اینډ ولیکم اوس لیکم ورته وایم چې دا دوه مساوي دوه دي کاما درې مساوي څلور دي درې دي دا خو یو د دې یو اینډ لپاره وو چې دوه کریټریا شرط مې ولیکلو ته کولی شي لس تنه یو خوس کې ولیکي بل کاما همداسې راغلم ورته وویل چې یاره پنځه مساوي پنځه دي کاما او شپږ مساوي شپږ دي قوس بند انټر کلیک ما ته هو دا کار چې تا وکړه دا صحیح ده همداسې کولی شئ ته څو پورې اینډ ولیکه ورته درې نور اینډ هم پکې ولیکه صحیح شو دا مونږ سره اینډ لاجیکل فنکشن چې ما تاسو ته کار وکړه همدارنګه مونږ کولی شو چې ورته ولیکو از اکول اینډ زه ورته وایم چې یاره دا سم نه دی وو کله چې څلور جمع څلور دا جمع کم مساوي اته سره کیږي کاما یعنی اینډ شرطونه لګوم تم جمع د دې عدد او مساوي د دې سره کیږي کاما
جمع پنځه جمع پنځه مساوي د لسو سره کېږي. دغه کار چې ما کړی چې دا جمع چې د دې عدد جمع دې سره او د دې عدد جمع دې سره کېږي، دغه ته وګوره دا صحیح دی که غلط دی. انټر کلیک ما ته چې یاره دا ټرو صحیح دی. دارنګ زه ورته ویلی شم چې زه کول اینډ اوریج د څه شي اوریج نه دی، د لسو جمع لس صحیح ده مساوي څو سره کېږي؟ لسو سره کېږي. کاما شل جمع شل دا مساوي څو سره کېږي؟ د شلو سره کېږي. اوریج دې دواړه ده دا صحیح دی که غلط ده؟ انټر کلیک مته وایي دا غلط دی فالس. اوریج چیرته داسې کېږي وایي صحیح ده. همدارنګې تاسو کولی شئ نور عددونه هم ورته ولیکئ بکې صحیح شوه په همدې شکل باندې. نور اگزامپل هم مونږ کولی شو. او بله خبره دا ده مونږ سره چې مونږ کولی شو د دې انټ لاجیکل فنکشن کې مونږ اف لاجیکل فنکشن هم استعمال کړو، همدارنګې اور لاجیکل فنکشن هم استعمال کړو. اوس تاسو ته کار کوم راغلم ورته ولیکئ چې از اکول اینډ اور دا دوه مساوي دوه دي کاما او درې مساوي درې دي قوس بند. همدارنګې کاما دا یو مساوي یو سره دی کاما او دوه مساوي دوه سره دی قوس بند. انټر کلیک بالکل دا وایي فالس غلط دی. ولې غلط؟ ځکه دا یو شرط پکې دلته موږ سره غلط راغی. یعنی مطلب زمونږ دینه نه و چې دا غلطه، مطلب زمونږ دا و چې دې کې مونږ اور هم استعمالولی شو. بل همدغه کوم ټیبل شان چې مال تاسو ته جوړ کړی دی دا زه کاپي کوم لاندې راځم دلته پیسټ کوم. اف فنکشن مونږ هم اف لاجیکل فنکشن مونږ هم دې کې استعمالولی شو لکه څنګه دلته زه راغلم ورته ولیکي چې از اکول اف اینډ اف اول مانا که چیرې څه شی عددونه ورته ولیکه صحیح ده. دغه عدد لوی و د سلو څخه، یعنی دغه عدد لوی دی د سلو نه کامه بل او دی خپله چې دی کوچنی دی د دې څخه قوس بند. دا خو دوه عدد وو چې مونږ مقایسه کړو. ما دې ته اینډ باندې دا د اینډ دپاره وو چې مونږ ورته ویل چې دا ته مقایسه کړه که صحیح دا دواړه نو څه شی وکړه؟ کامه ماته راوړه چې ګټ یعنی پیسې ښې دي او که نه وو بیا ورته وایي چې بی بیډ قوس بند که انټر کلیک کړه. چون دا هغه شرطونه چې ما عملي کړي دواړه صحیح وو دا ماته دسته که دې کې زه دغه مثلا راشم ورته ولیکه چې یاره درې سو روپۍ نو بیا هلته بی راځي ځکه چې دا کم شو د څلور سو روپۍ نو بی راغی. په همدې شکل تاسو نور هم کولی شئ. دا مونږ سره د اینډ لاجیکل فنکشن او ورپسې اف فنکشن دا نیکسټ ریکارډ کې زه تاسو ریکارډ کوم.